دش مینوال هو استاد دا کشانتی ظلمون کیگی لار اپاس خپل زوی قطر کی یا لور قطر کی مور اپاس خپل یا د پا خپل خاون قطر کی چنن سنگ پل پنجاب پلاو کی دا وکی مخی تارا غری دا یو جنی یا اپاس دلی دا دش پارس کال عمر دی او خپل پلار دا دا سخ بی در دا سارا قطر کر مینوال دا اتاق دا پا قطر کر دی دی جنی یو خلق سارا تا یو نیم کارنا پا مبیر باندی کب شپو او پلار دی جنی نسارا دا خپل پلار تا اویلی چه این زه غواړم چې دغه خلک سره په خپله خوښه باندې واده وکړو. خو پلار په دې خبره باندې ناراضه و او د جینۍ واده د دغه خلک سره نه کولو. نو جینۍ خپل یار سره په دې خبره باندې سلا وکړه. ورته وویلې چې زما پلار خو ستا سره د واده دپاره هېڅکله تیار نه دی. نو خلک ورته وویل چې څه به کو. نو ورته وویلې چې د دې ستا قتل به یې کړو او ما تا ته به مخه خالي به شي. نو مینهوالو دغه د ارشله تمانچه چې کوم یو د جینۍ پلار دی ارشد نوم دی د خپله تمانچه په کور کې پرته وه او لورې هغه تمانچه راواخیستله او خپل پلار ډېر سخت بې درده سره کتل. دوست عزتمنه غټه خبره دا ده چې د دې جینۍ مور هم په جیل کې ده خپل هم په جیل کې ده او اشنای هم په جیل کې دي. دوی ته دې اخر کومه سزا ورکړل شي مینهوالو حتماً نسا خپل رای لاندې په کمنټ کې ولیکئ. زموږ د سر عزتمنو نننۍ معلومات ته د دې ځې پورې د نوي معلومات لپاره د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب په خوا کې او سره د ټلۍ نشانې وښایئ چې هره یوه نوي معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.